په سوریه کې د کورنۍ جګړې او د منځنی ختیځ په ګوټ ګوټ کې د بې ثباتۍ له کبله په دې سیمه کې د ازادۍ له اړخه وضعیت تر ټولو ناوړه دی. د فریډم هاوس 2015 کال رپورټ وایي د نړۍ 2 اویا هیوادونه جنگ جګړې، سیاسي او اقتصادي مشکلات تجربه کړي دي. همدا د لسو کلونو دوامدارې جګړې د نړیوالې ازادۍ د کچې د راټیټېدو مهم علت ګڼل کیږي. موږ ولیدل چې په راز راز ازادیو لکه د راغونډېدو، د اتحادیو د تشکیل، د قانون او قضایه قوې حاکمیت، په دې برخه کې ازادۍ په نړیواله کچه مخ په ویجاړېدو او له منځه تللو ده. په واشنګټن کې ډیره د دې ادارې دغې څیړنې 50 هیوادونه داسې بللي چې وایي ازادي نه لري. رپورټ وایي د ازادۍ تر ټولو لوی تیری کوونکي په سوری غوندې ځایونو کې دي. په دې لیست کې د نورو سیمو نومونه لکه د چین خودمختاره تبت سیمه، سومالیا، شمالي کوریا، ازبکستان او اریتریا غوندې هیوادونه هم شامل دي. رپورټ وایي چې په دې سیمو کې خلک د خورا جدي شاته پاتې والي له کبله په داسې حال کې کړېدلي چې استبداد پلوه مشرانو د بشري حقونو فعالان او نور منتقدین په کلکه ځپلي او ټکولي دي. هغه څه چې موږ یې په منځني ختیځ کې ګورو دا دي چې د اوږدې مودې لپاره واکمن مشران چې په ځینو برخو کې د لویدیځو هیوادونو متحدین هم بلل کیږي، په اصل کې باثباته ملګري نه دي او د اوږدې مودې لپاره پر دوی باندې پانګه اچونه خورا ناوړه پایله لري. فریډم هاوس وایي دیموکراتیک هیوادونه چې د تروریستي بریدونو له کبله تر فشار لاندې دي او د مهاجرینو په شمیر کې بې ساری زیاتوالی هم مدني ازادیو ته لوی تاوانونه رسولي. هغه هیوادونه چې فریډم هاوس یې تر نیوکې لاندې نیسي اکثرا دا ډله او کار یې غندي. روسیه وایي دا ډله بې پلوه او آزاده نه ده، بلکې د متحده ایالاتو د ګټو خوندي ساتنې لپاره خدمت کوي. په دې رپورټ کې د نړۍ 16 هیوادونه په دې ستایل شوي هم دي چې د آزادۍ په خپرولو او وده کې یې پرمختګ کړی. رپورټ وایي په تیره لسیزه کې اکثر لوی زیانونه د بیان آزادۍ او د قانون حاکمیت ته رسیدلي. خایسته سعادت لامی د امریکا غاښنا تلویزیون واشنگتن.